السلام عليكم سر. السلام عليكم. والسلام سر جی، څنګه یې؟ خیر دی تاسو؟ خیر ٹھیک ٹھاک یې؟ الحمدلله ریحان صاحب، خبر کوم سر با جوړنا. او پته ده ما سره نمبر شي. الحمدلله سر جی، زنه نو مشوره وکړه، ګلداد خان هم پکې ناسو. او اوکي ډاکټر هغه ته وای لازم کېتا. ها هغه ته مې ویل دي. او تاسو وای ما خبر کې نه خپل ټاک پر خلک یو سایډ ته کوي چې په نه پېک او جندو باندې پته لګي پټا. نه نه او به ان شاء الله دې غون با جوړ سر جی ولا لخ مونږ دغه شین غوښتم غوې چیز ملګرو دا و ریحان زی بو کم شیر افضل مروت د دیو یو کال ریکارډینګ هغه اوس په سوشل میډیا چلیږي. او دا کم کال ریکارډینګ چې وونو هغه د دې د مرګ نه یو سو ورځې مخکې شوی، خو اوس راووتو. دا چې کم دی ریحان زیب د شیر افضل مروت سره رابطه کړې وه، ورته ویل چې آیا باجوړ کې کم سیټونه یا څه میلاو شوي دي. هغه موږ ته فته ده چې داسې اتفاق پرې د چا نه دی راغلی، خو کومه معامله چې دغه شوي ده خو موږ په خپل منځ کې لګیا یو، او کوم میټینګ چې دی هغه پې کوو. شیر افضل مروت ورته هم خبرې کوي، هغه هم تاسو واورېدې. خو زه به تاسو ته لکه پرون چې کوم باجوړ کې کوم کنوینشن کېدو د ګلزفر د سایډ نه، هغې له شیر افضل مروت راغلی او داسې څه خبرې وکړې چې هغه د مبارک زیب ریحان زیب خلاف پې ویل چې ما هغو ته کال وکړو چې زه درځم کوم دوا به وکړو دینې علاوه د په دې حق له به څه خبرې وکړو چې آیا یا ته کینم یا بل څه. خو هغو موږ ته صفا انکار وکړو، ویل چې آیا ستا راتلو ته ضرورت نشته. دغه کې هم دا چې اوس جوړیږي، اوس موږ په دې سوچ کې چې آیا ریحان زیب روډ مبارک زیب سیټ وګټي، نو دا به بیا څه کوي؟ آیا دیو ته به دا سیټ ورکوي لکه دیو څه چې کم پارټي کم سلوک کوي او دا ورسره بیا څه کوي؟ هر څه باندې به هغه خبره کوو په را روان وخت کې څه کیږي، کوم الیکشن چې روان دی هغه کم حد ته رسي. دا ټول معلومات به تاسو ته په دې چینل درکوو. نو که چا دا چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کړئ د لاسي نورو ویډیوګانو دپاره.